السلام علیکم. د ویټامینز زمونږ د دې سترګو په دې نظر کې څه کردار دی؟ یا زمونږ چې کله وجود زخمی شي هغه ځای نه وینه بهیږي او څه ټایم بعد هغه وینه په خپله ودرېږي جم شي، په دې کې د ویټامینز څه کردار دی؟ یا زمونږ چې کوم سکن دی، سرمن ده یا هیرز دي، ویښته دي، په دې کې د ویټامینز څه کردار دی؟ یا زمونږ چې دا کوم بونز دي، هډوکي دي، په دې کې د ویټامینز څه کردار دی؟ د دې په دې مضبوطیا کې د ویټامینز څه کردار دی؟ وغیره وغیره داسې نور هم بلا کارونه دي چې هغه ویټامینز زمونږ په جسم کې یو غټ کردار ادا کوي په هغې کې. نو دا ویټامینز اوس د کم قسمه خوراکونو نه، کم قدرتي خوراکونه دي چې د هغې نه دا ویټامینز حاصلیږي. یا دا ویټامینز که زمونږ په وجود کې کم شول، د دې کمې راغې، نو کم قسمه بیماریانې به زمونږ وجود ته لګي. دا ټول ډیټیل به انشاءالله په دې لیکچر کې وایو. لیکچر په توجه سره او تر اخره پورې وګوره. اول خو ویټامینز ډیفاین کوو چې ویټامین وایي څه ته. دا ویټامینز مایکرو نیوټرینټس دي او دا زمونږ په وجود کې د نارمل گروث او د میټابولیزم دپاره ضروري دي. مایکرو نیوټرینټس مطلب دا دی چې دا نیوټرینټس یعنی دا ویټامینز زمونږ وجود ته ډیر په لږ مقدار کې پکار وي. او نارمل گروث او میټابولیزم مطلب دا دی چې زمونږ دا وجود لویږي یا زمونږ وجود چې کوم توانایي حاصلوي یا دی کې نور داسې څه کارونه کیږي چې هغه د سیلز یا د ټیشوز یا د انسان د ژوند دپاره، د انسان د لایف دپاره ضروري دي چې د هغې په ذریعه دا ژوندي دي. نو په دې کې د ویټامینز یو غټ کردار دی. بله خبره دا ده چې ویټامین زمونږ وجود نشي تیارولی، یو څو نه علاوه لکه ویټامین ډي او ویټامین کې. دا داسې ویټامینز دي چې دا زمونږ د وجود پیدا کولی شي ډېر لږ مقدار کې. دا به خامخا مونږه د بهر نه د خوراک په شکل کې یا د دوایانو میډیسن د ګولو په شکل کې خامخا مونږ خپل جسم ته ور انټر کوو، ور داخلو. نو دا زمونږ وجود کې ویټامینز نشي تیارېدی بغیر د دې یو څو نه لکه ویټامین ډي شو چې کله مونږ نور ته ګرځو نو نور په ذریعه زمونږ په سرمن باندې چې نور پریوزي نو د هغې په ذریعه په دې کې د خدای په قدرت سره ویټامین ډي تیاریږي. دغه شان ویټامین کې زمونږ په انټسټاین کې کولمو کې څه خاص قسمه بیکټیریا دي چې د هغې په مدد سره زمونږ په دې کولمو کې ویټامین کې هغه پیدا کیږي. خو د دې دا مقدارونه سي ډېر زیات کمی. بیا هم مونږ به بهر نه د خوراک په شکل کې یا د دوایانو په شکل کې ویټامینز اخلو چې زمونږ د وجود چې کم څومره ویټامینز هغې له پکار دي چې دا یا کمی پوره شي. په دې لیکچر کې مونږ د ویټامینز 13 ټایپس وایو، 13 ټایپس، 14 قسمونه به وایو. او هغه 14 ویټامینز تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. یو دی مونږ سره ویټامین A، دویم دی ویټامین B کمپلیکس. دې ته ویټامین B کمپلیکس ځکه وایي چې په دې کې نور بلا شي ویټامین B نور ویټامینز دي لکه ویټامین B1، 2، 3، ویټامین B5، ویټامین B6، ویټامین B7، ویټامین B9، دغه شان ویټامین B12. دا تقریبا ټوټل 8 B ویټامینز دي، نو ځکه دې ته ویلی شي ویټامین B کمپلیکس. دغه شان ویټامین C، ویټامین D، ویټامین E، ویټامین K. نو دا ټوټل چې کوم دی 13 ویټامینز شول. اوس دا 14 ویټامینز دا موږ په دوو ګروپونو کې تقسیمو. د سالوبیلیټي لحاظ سره چې دا په څه کې حل کیږي د هغې لحاظ سره یې دوو قسمونو کې تقسیمو. یو دی موږ سره فیټ سلوبل ویټامینز، یعنی هغه ویټامینز چې هغه په پیټس کې په چربۍ کې حل کیږي. هغه کم کم ویټامینز دي نو ویټامین A، D، E او K. دا داسې ویټامینز دي چې دا فیټ سالوبل دي. فیټ سالوبل مطلب دا چې دا په فیټس کې حل کیږي. بعضې وخت ډاکټر بنده ته ګولۍ ولیکه نو دا پکې وایي چې دا به پیو سره اچوي، وي دا به اوبو سره نه اچوي، پیو سره به اچوي. وجه یې چې دې کې کوم نیوټرینټس دي هغه فیټ سالوبل دي، یعنی هغه په پیټس کې حل کیږي. نو په دې وجه هغه ته چې ته پی اوس کې نو په فیو کې پیټس دي نو هغه چې کوم دی هغه ګولۍ پای کې حل شي. نو دا څلور دا ویټامین A، D، E او K دا فیټ سلوبل ویټامینز دي. او باقی پاتې دا 9 ویټامینز چې کوم دي دا واټر سلوبل ویټامینز دي، یعنی دا ویټامینز په اوبو کې حل کیږي. کم کم دي چې کم ویټامین B کمپلیکس دی
پای کې ټوټل 8 ویټامینز دي B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 او B12 نو دا ویټامینز په اوبو کې حل کېږي دغه شان ویټامین C نو دا ټوټل 9 ویټامینز شو دا واټر سالوبل ویټامینز دي اوس دا وایو چې دا ویټامینز په کم خوراکونو کې موجود دي هغه کم نیچرل قدرتی خوراکونه دي چې پای کې دا ویټامینز موجود دي که هغه خوراکونه مونږ وکړو نو زمونږ جسم ته به دا ویټامینز د هغې نه میلاو شي ویټامین A اوس د ویټامین A سورسز څه دي هغه کم خوراکونه دي چې د هغې نه مونږ ته ویټامین A میلاویږي نو په هغې کې لومبنی مونږ سره دی کیرټ مطلب ګازرې په دې کې ویټامین A شته دی سپینچ یعنی پالک چې کوم دی دغه شان لیور اینا ملک پی فش میان مینگو ایگز اورنج مالټا ټومیټو ټماټر ETC وغیره وغیره دا داسې قدرتی خوراکونه دي چې د دې نه مونږ ته ویټامین A میلاویږي اوس د دې ویټامین A فنکشنز څه دي کارونه یې څه دي نو د ټول نه اهم کار چې کوم د دې ویټامین A دی هغه دی ګډ ویژن یعنی دا د سترګو دپاره د نظر دپاره ښه دي دې سره چې کوم د سترګو د نظر دی دا برابري بل د امیون سیستم یعنی دا په امیون سیستم کې هیلپ ورکوي یعنی دا امیون سیستم داسې یو نظام دی چې د دې په ذریعه زموږ وجود مختلف قسمه بیمارونه بچ کیږي دی د هغه بیماریانو خلاف جنگ کوي د جراثیمو خلاف جنگ کوي نو د امیون سیستم د دې نظام په ذریعه زموږ وجود د بیماریانو نه بچ کیږي په دې کې هم د ویټامین A کردار شته دی دا شان هیلدي سکن یعنی زموږ چې کوم سکن دی سرمن ده هغه د ویټامین A سره صحتمند دي ګروت اینډ ډیولپمنٹ دغه شان د انسان چې کوم د وجود په دې لویېدو کې د دې د ګروت د دې ډیولپمنٹ په دې کوم ویټامین A یو اهم کردار ادا کوي ډیفیشنسي ډیزیز یعنی که ویټامین A زموږ په وجود کې کم شي نو کم بیماری به زموږ وجود ته لګي ډېرې مختلف قسمه بیماریانې دي هغه لګي خو په ټولو کې امپورټنټ او اهم چې کوم ده هغه د نایټ بلایندنس مطلب دا چې ډیم لایټ کې یا داسې معمولي تیاره چې راشي بیا هغه انسان ته څه نه ښکاري دا ماښامي غونته چې شي بیا ورته څه نه ښکاري هر څه ورته کلیر نه ښکاري نو دې ته نایټ بلایندنس وایي موږ ورته شمکور وایو که نه وي پلان کې شمکور دی چې لږه غونته تیاره شي بیا نظر یې صحیح کار نه کوي نو دا یو بیماري ده هغې ته ویلی شي نایټ بلایندنس او دا د دې ویټامین A د ډیفیشنسي د وجې راځي ویټامین B کمپلیکس په دې کې خو 8 ویټامینز دي که نه B ویټامینز دي څنګه تاسو ما مخکې ذکر وکړو خو اوورال د دې سورسز څه دي د دې ټولو ویټامین B چې کوم دي یعنی B ویټامینز دي یا دا ویټامین B کمپلیکس دی د دې سورسز څه دي دا د کومو خوراکونو نه مونږ حاصلوو نو په دې کې مونږ سره چکن چرګ راځي میټ غوښه فش میان ایگز انډې ویټ غنم میز جوار ډیری پراډکټس پی کوچ ماستو وغیره نو د دې نه مونږ سره دا چې کوم ویټامین B کمپلیکس دی یا کوم B ویټامینز دي هغه حاصلیږي اوس د دې فنکشنز څه دي کارونه یې څه دي نو د دې کارونه دي انرژي پروډکشن یعنی توانایي پیدا کول صحیح ده نروس سیستم یعنی په نروس سیستم کې د دې یو اهم کردار دی RBCs پروډکشن ریډ بلډ سیلز پروډکشن یعنی دا سره وینه چې کوم دی دا جوړوي په دې کې هیلپ ورکوي سکن سرمنې کې چې کوم دی نو مطلب هغې صحت باندې د سرمنې چې کوم هیلث دی صحت دی پای باندې اثر غورځوي هغه صحتمند کوي هیر ویښتو کې چې کوم دی هم یو کردار ادا کوي وغیره وغیره اوس ډیفیشنسي ډیزیز که چېرې ویټامین B کمپلیکس چې کوم دي دا مونږ کې کم شي نو زمونږ په وجود به کم اثر ورځي یا کم قسمه بیماریانې به زمونږ وجود ته لګي نو دو ذکر مې اته کړی دی یو دی بیری داسې یو ډیزیز دی دا خاص کر د چې کوم B1 دی که نه په B کمپلیکس ویټامینز کې چې کوم B1 دی
د هغې د ډیفیشنسي د کمی د وجې راځي. په دې کې چې کوم دی په زړه باندې اثر غورځېږي، زړه اثر انداز کېږي. د دې نه علاوه چې کوم نروس سیسټم دی هغه باندې هم اثر غورځېږي. دغه شان نور هم د دې مختلف سیمټمز دي، علامات دي. ورپسې د انیمیا، یعنې دې کې دا چې کوم زموږ وجود کې د سره وینه ده د هغې کمې راشي یا سره وینه کمه شي، نو دې بیمارۍ ته انیمیا وایي. نو دا هم د دې ویټامین بي کمپلیکس د ډیفیشنسي د کمی د وجې راځي. ویټامین سی او د هغې چې کوم سورسز دي هغه موږ سره دي سټرس فروټس، یعنې دا ترش چې کوم میوې دي لکه لیمبو شو، مالټه شوله وغیره. بیریز، دا چې کوم بیریز دي لکه سټرابیریز، بلو بیریز وغیره. سپینچ، پالک، ټومیټو، ټماټر، کالی فلاور، ګوپی ایټسټرا وغیره وغیره. دا د ویټامین سی سورسز دي. اوس د دې فنکشنز څه دي، کارونه یې څه دي؟ نو دا چې کوم دی د سره سکن سرمن هغه ورسره صحتمند دی. ایمیون سیسټم کې اهم کردار ادا کوي. د دې وضاحت مې ته وکړو چې ایمیون سیسټم څه ته وایي. واؤنډ هیلینګ، دا زخم چې زموږ وجود څه ځای زخمی شي او هغه بیا ښه کېږي که نه، زخم راځي، نو هغه زخم راتلل پای کې چې کوم دی د ویټامین سی اهم کردار دی. آیرن ابزاربشن، آیرن زموږ د وجود دپاره قیمتي دی، مطلب زموږ د وجود دپاره اهم دی. نو د هغې ابزاربشن عام د دې په ذریعه کېږي. په دې کې هم چې کوم دی د ویټامین سی یو اهم کردار دی. ډیفیشنسي ډیزیز، لومبنی د سکروي. سکروي داسې یو ډیزیز دی په دې کې لکه تاسو خیال کړي دا جامه وینې کېږي، د دې جامې نه بلیډینګ کېږي، د جامې نه وینه راځي، نو دې بیماري ته څه وایي؟ سکروي. نو دا چې کله د چا دا جامې وینې کېږي که نه، غاښونو نه بره دا جامې چې کوم دي، نو دا اصل کې د دې ویټامین سی ډیفیشنسي دی کمی د وجې دا کېږي. سلو هیلینګ، چې کوم انسان کې د ویټامین سی کمی، نو دا وجه چې کوم دی یعنې که د هغه زخم هغه زر نه راځي، په مزه د هغه زخم ښه کېږي، نو دا سلو هیلینګ دا اصل کې دې کې دا وجه کېدی شي چې د هغه په وجود کې ویټامین سی کم وي. دغه شان انیمیا، یعنې چې کوم سره وینه ده هغه په وجود کې کمه شي، انیمیا. نو دا یو څو بیماریان دي چې دا د ویټامین سی د ډیفیشنسي د وجې راځي، یعنې د ویټامین سی د کمی د وجې راځي. ویټامین ډي چې کوم سورسز دي هغې کې موږ سره لومبنی راځي سن لایټ، د نور دا رڼا چې کوم دی دا زموږ په سکن باندې سرمن باندې پریوزي، نو د ویټامین ډي هغه چې کوم دی جوړیږي. فش مایان چې کوم دي، لیور، اینا، ایگز، انډې، ملک، پی، ویټ، غنم، کارن یا میز ورته هم ویلی شي، جوار، رایس، چاول وغیره. نو دا داسې څیزونه دي، دا داسې خوراکونه دي چې د دې نه موږ ته ویټامین ډي ملاوي. دا شان نور رڼا پکې د ټول نه اهم یو ذریعه ده، یو سورس دی. نو د دې نه موږ ته ویټامین ډي ملاویږي چې که نه سن لایټ زموږ په وجود باندې پریوزي، یا دا خوراکونه چې مې کوم ذکر کړل دا موږ خورو، نو د دې نه موږ ته ویټامین ډي ملاویږي. فنکشنز، کارونه یې څه دي؟ نو د ټول نه اهم کار د دې دی بونز، یعنې د هډوکو په مضبوطیا کې د یو اهم کردار دی. ایمیون سیسټم، د ایمیون سیسټم کې هم د دې اهم کردار دی، پای کې هم هغې له هم دا هیلپ ورکوي. سکن، سرمنه چې کوم دی په دې کې هم د دې یو کردار شته د ویټامین ډي. اوس دا ویټامین ډي که کم شي کوم قسمه بیماریانې به لګي؟ ریکټس یو بیماري ده دا په وړو کې چې دا واړه چې کوم دی دا یې بونز کمزوري شي او دا خپې چې کوم دي دا بونز دا یې داسې کاږه غونته شي، دا خپې یې کږې غونته شي، د کمزورتیا د وجې یا بونز دي یا کمزوري شي، نو دغه بیمارۍ ته ریکټس وایي. دغه شان آسټیوپوروسس دا هم یو بیماري ده، په دې کې بونز یعنې هډوکي هغه څه شي کمزوري شي، پورس شي، داسې سوراخدار شي د دې ویټامین ډي د کمی د وجې. نو دې بیمارۍ ته آسټیوپوروسس دا ورته وایي. نو دا د ویټامین ډي بیماریانې چې کله دا د انسان په وجود کې کم شي، نو دا قسمه بیماریانې لګي. ویټامین ای چې کوم سورسز دي، یعنې ویټامین ای به موږ د کوم خوراکونو نه حاصلو؟ سپینچ، پالک، ویجیټیبل آیل، دغه شان فش، میان، ټومیټو، ټماټر، مینګو، آم وغیره. د دې نه ویټامین ای زموږ وجود ته حاصلیږي.
فنکشن یې څه دی انټي اکسیډنټ په طور انټي اکسیډنټ دا کار کوي یعنی زمونږ په وجود کې چې کوم فری ریډیکلز دي چې هغه زمونږ د وجود ته مطلب زمونږ وجود ته ډیمیج رسوي زمونږ وجود ډیمیج کوي نو هغه فری ریډیکلز دا ویټامین ای په ذریعه څه شي ختم شي نو ځکه دې ته انټي اکسیډنټ وایي یعنی هغه زمونږ د وجود اکسیډیشن ونه کړي چې هغه فری ریډیکلز هغه دا چې کوم دی ختمې کړي نو په دې وجه دې ته انټي اکسیډنټ وایي امیون سیسټم کې هم د دې کردار شته سکن کې هم د دې کردار شته ډیفیشنسي ډیزیز یا څه دي نرو ډیمیج نروس پکې هغه چې کوم دی لږ ډیمیج شي یا امیون سیسټم ورسره کمزوري شي مسل ویکنس مسلز ورسره کمزوري شي ویژن پرابلم نظر چې کوم دی هغې مسلې راځي درې ویټامین ای د کمی د وجې ویټامین کې چې کوم سورسز دي هغه موږ سره سپینچ پالک کیبیج ګوپي دا د ګوپي یو قسم دی که نه موږ چې ورته هغه بند ګوپي وایو هغه پاڼې چې هغې ته کیبیج وي بروکولي دا هم د ګوپي یو قسم دی لیور اینش والا ایټسټرا وغیره وغیره د دې سیزونو نه موږ ته ویټامین کې حاصلېږي کار یې څه دی فنکشن یې څه دي بلډ کلاټینګ یعنی دا وینه چې کله جم شي که نه وینه کله وبهیږي زموږ ځای زخمي شي او هغه څه وخت بعد په خپله جم شي کلاټ شي دې ته بلډ کلاټینګ وایي دغه شان بون هیلث د هډوکو په دې هیلث کې د دې چې کوم دی یو اهم کردار دی ډیفیشنسي ډیزیز یې چې کوم دی نو هغه موږ سره دی پور بلډ کلاټینګ یعنی هغه وینه چې کوم دی هغه زر د هغې جموالی زر نه راځي زر نه جم کېږي د دې د کمی د وجې آسټیوپوروسس هډوکي ورسره هم چې کوم دی نو کمزوري شي دغه بیماري ته هم مطلب انسان ته لګېدي شي د ویټامین کې د کمی د وجې نو دا زموږ نننی ټاپک د ویټامینز په باره کې چې ویټامین څه ته وایي او د دې زموږ په وجود کې څه کردار دی هغه کوم کارونه دي چې هغه د دې ویټامینز په مدد سره کیږي د دې نه علاوه د دې ویټامینز سورسز څه دي هغه کوم قدرتي خوراکونه دي چې هغه مونږ وخورو نو مونږ ته به دا ویټامینز میلاو شي یا دا ویټامینز که زمونږ په وجود کې کم شول د دې کمې راغی نو هغه کم قسمه بیماریانې به زمونږ وجود ته لګي دا ټول ډیټیل هم وویل انشاءالله امید ده چې 100% به تاسو په لیکچر باندې پوه شوي که لیکچر هم خوښ شوي لایک یې کړئ کمنټ پې وکړئ او تر اوسه پورې که تاسو زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ تھینکس فار واچنګ د الله په امان